मकवदलमोना बेवफजनयम जनाना मुवाया माता बेवफा दोस्तान भाई लाइक इट उली असिद कई माना मुवाया माता बेवफा बेवफजनयम जनाना मवाया माता बेवफा हसी गिले कविलमाना मवाया माता बेवफा रही छो قسم دې دا مال پته نو دا خو ما خو در سره ګپ لګولو د ټاپو مال دا پته نو چې ستاسو دومره خشته आवाज دی اصل کې خبرونه دې پته لګي خبرې چې کوي ته وایي چې چا دل په خوله کې کاڼي او کاڼي چولې دي نشتا خو دغه د غانې او ټپې ډېر خشته و کی خشته او له بس خشته وای خشو چې ستاسو خوښ راغله اے ما پریده مونږ سره چې ټول کوم ملګری ناست دي یقینو کا ټول لیږي دلته کې آی لایک ات آی لایک ات چا دوستان پکې راغلو ثانک یو دوستانو بس مننه خشو چې تاسو خوښ راغلو او زه مونږ خو دا ډیر سنگر زیات یم خوښ کنه زه ریال سنگر یم افغانستان اواز خان یم هنرمند یم زما سندر یوټیوب کې شته بس ما بیگ تاسو ریسپیکټ نن بیگ ټوټه وکړو ثانک بیگ یو ریسپیکټ بیگ زه دې ډیر زیات ثانک خوښوم یو مونږه دې ډیر زیات خوښو او ډیر خښتا مننه واس دې قسم دې مننه مننه ډیره زیاته بس دا مې چمو لګاو بیا لار شوې ده سر لا سبب ملاوي ګور ضرور سيده سيدة او سيدة دوستانو زما سندر يوتيوب کې شته تاسو زما اسما وصال نوم ولیکئ زما سندر راځي بالکل دوستانو پلیز دا زړه یو غب شپي پوه شي خو چې چا کې څه ټیلنٹ وي او د ټیلنٹ ځای پکې وي نو خشته له بخښته وای پلیز اسما وصال تاسو نوٹ کړئ او دا فالو کړئ دا سپورټ کړئ او دا یوټیوب کې چیک کړئ سیده لوف یو یارانو اسما وصال او ستا ټول ملګرو لا ډیر ډیر سلامونه آی لوف تاسو یو نام ډیر زیات الله مننه حافظ الله حافظ